په صلیب مرګ یو ډیر وحشیانه مرګ و په هغه وخت کې. مخکې له دې نه چې د رومیانو ساتونکي هغه پر صلیب مصلوب کړي، نو د هغوی کالي هم د هغوی د بدن څخه وویستل. کله چې هغوی سکال ته راورسېدل، همالته هغوی هغه مصلوب کړو د نورو مجرمینو سره، چې یو یې د هغه پر ښي طرف و او بل یې چپ طرف ته. عیسا وویل: پلاره، هغوی وبخه، ځکه چې هغوی نه پوهېږي چې څه کوي. خلک هلته ولاړ ول او هغه یې کتل، او هغه حکیمین هم هلته ول. هغوی یو بل ته ویل چې تر اوسه یې خلک ژغورل، اوس به وګورو چې څنګه خپل ځان ژغوري چې ځان ته مسیح او د خدای زوی وایي. که عیسا خپل ځان ژغورلی وای، نو هغه نه شو کولی چې موږ وژغوري. هغو خلکو بله لاره نه درلوده. هغه څه چې داود پیغمبر وړاندوینه کړې وای اجرا کېدله. زما پښې او لاسونه یې سوري کړل، خلکو ما ته کتل. زما رخت یې خپل منځ کې تقسیم کړو او پر کالو یې زما پوچه واچوله. هر څوک چې ما ګوري مسخره کوي، خبرې کوي او سر خوځوي. خدای به هغه خوشي کړي او وبه یې بخي که وغواړي. د خدای پلان په هر وخت کې یو په یو پوره پوره کېدلو. په هماغه غه کې چېرته چې ابراهیم نبی ویلي وو چې خدای په خپله هغه قرباني برابروي، نو خدای پاک خپله قرباني حساب دلته برابره کړه. ایا ستاسو په یاد دي چې ابراهیم څنګه هغه قرباني وکړه او هغه یې څنګه وسوسوله؟ نو اوس هغه بیګناه د خدای زوی قرباني کیږي چې د آدم څخه شروع شوي تر اوسه. خدای د ابراهیم زوی پرې نه خود د قربانۍ لپاره، خو هغه پرې خود چې د هغه زوی قرباني شي زموږ د ټولو لپاره. خدای د دې نړۍ سره ډېره مینه درلوده، نو هغه خپل یوازینی زوی چې څوک پر هغه ایمان راوړي، نو هغه به ابدي ژوند ولري. خدای هغه قیمت ورکړی چې تا د ګناهونو څخه وبخي او وژغوري، او هغه قیمت د سرو زرو او د نورو څخه هم زیات دی. هغه د خپلې وینې سره ستا د ګناهونو قیمت ورکړی، نو ته خدای ته دومره ډیر زیات ارزښت لري چې فکر یې کولی نشي.